أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جران واسلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته راجو امپلس ترانسپورٹ میکانیزم اینڈ سائن اپس دے باندې خبرې کوو په سائن اپس کې د عصبي سیالې د انتقال میخانیکیت دے باندې خبرې کوو کله چې یو تنبیه په عصبي حجره باندې وارد شي په مربوطه عصبي حجره کې اکشن پوتنشیل تولیدیږي دغه اکشن پوتنشیل د سائنپټیک ناب په طرف انتقالیږي کله چې سائنپ د سائنپټیک ناب برخې ته ورسیږي نو د وولټیج ګیټډ سوډیم چینلز بځای پر ځای د وولټیج ګیټډ کلسیم چینلونه دلته شتون لري کله چې د کلسیم فعال شي یعنی کلسیم چینل فعال شي نو کلسیم د سائنپټیک ناب برخې ته داخلیږي او د یو پروټین سره یوځای کیږي بیا وروسته د دغه کمپلیکس سره ریلیز سایټ سره یو ریلیز سایټ ته ځي او دغه ویزیکل یو د ریلیز سایټ سره یوځای کیږي او بیا د اگزوسایټوسیس عملیې په واسطه نیرو ټرانسمیټر مواد سائنپټیک کلیپ برخې ته انتقالیږي کله چې نیرو ټرانسمیټر برخې ته انتقال شو مثلا د برخې نه سهیله د برخې ته راغله په دې برخه کې د ویزیکل کلسیم دلته داخلیږي او کلسیم چې کله دلته داخل شو دا ویزیکلونه هم دلته راځي د دې سره یوځای کیږي او ریلیز سایټ سره دواړه یوځای کیږي او د ریلیز سایټ نه وروسته بیا دا سائنپټیک برخې ته انتقالیږي کله چې نیرو ټرانسمیټر د سائنپټیک کلیپ برخې ته داخل شي نو په پوست سائنپټیک میمبرین کې د مربوطه ریسپټر سره یوځای کیږي او د چینلونو د خلاصېدو سبب کیږي یعنی کله چې دغه برخې کې دغه برخې ته سهاله انتقال شوه پیغام راغلی نو دلته بیا نیرو ټرانسمیټر ازادیږي د دې ریسپټرو سره یوځای کیږي او چینلونه بیا خلاصیږي او پوست سائنپټیک میمبرین برخې کې بیا چینلونه په دوه ډوله دي یو کیټاین چینل سی دغه چینلونو فعالېدل د سوډیم آیونونو او کله کله پوټاشیم او کلسیم آیونونو ته د تیرېدو اجازه ورکوي دویم ډول چې کوم دی هغه انیونز چینلز دي دغه چینلونو فعالېدل د کلوراید آیونونو او په لږ اندازه نور منفي آیونونو ته د تیرېدو اجازه ورکوي دلته کله چې بیا اکشن پوتنشیل رامنځته شي نو کیدای شي چې په پوست سائنپټیک برخه کې اکسایټیشن رامنځته شي چې دې ته بیا اکسایټیټي پوست سائنپټیک پوتنشیل ویل کیږي او کیدای شي انهبیشن رامنځته شي نه رامنځته شي چې دې ته بیا انهبیټري پوست سائنپټیک پوتنشیل ویل کیږي اکسایټیټي نیرو ټرانسمیټر هغه نیرو ټرانسمیټر چې دې چې د سوډیم او کلسیم چینلونه خلاص کړي یعنی د تنبیه کوونکي یا اکسایټریټری ترانسمیټر په نوم یادیږي او انهبیټری نیرو ترانسمیټرز بیا هغه نیرو ترانسمیټر دي چې د کلوراید او یا د پوټاشیم چینل خلاص کړي چې دې ته انهبیټری نیرو ترانسمیټر ویل کیږي اکسایټریټری پوست سائنپټیک پوتنشیل اکسایټیټری پوست سائنپټیک پوتنشیل چې کوم دی کله چې د پری سائنپټیک نیورون څخه نیرو ټرانسمیټر افراز شي په پوست سائنپټیک نیورون کې د خپلو ریسپټر سره یوځای کیږي او پوست سائنپټیک نیورون کې تقریبا مثبت 60 ملیون مثبت خواته په تشول کې تغیر راوړي یعنی د منفی 15 اندازې د کنټرین د تریشول اندازې ته ورسېږي انهبیټری پوست سائنپټیک پوتنشیل بیا کم پوتنشیل دی کله چې اکشن پوتنشیل په پری سائنپټیک نیورون کې د سائنپټیک ناب برخې ته ورسیږي او د سائنپټیک ناب برخې څخه انهبیټری نیورو ټرانسمیټر د سائنپټیک کلیپ برخې ته افراز شي نو په پوست سائنپټیک نیورون کې د خپلو آخذو سره یوځای کیږي او چینل بلاک کیږي او سهیله نه انتقالیږي یا به د پوتاشیم چینل بلاک کوي او یا د کلورین چینل بلاک کوي راجو نیرو ترانسمیټرز ته یا نیرو ترانسمیټرونو ته نیرو ترانسمیټر
تر عبارت د هغه مواد څخه دي چې د ساينس ورخ کې د عصبي حجرې د نهایي برخې څخه افراز دي. خو کله موږ یو مادې ته نیورو ټرانسمیټر ویلی شو، نیورو ټرانسمیټر ځینې خاص شرطونه لري. اول، اټ مست بی فاونډ ان نیورون، دا به ضرور خبره ده چې دا به په نیورون کې پیدا کیږي. دویم، اټ مست بی پروډیوس بای نیورون، دا مواد کیمیاوي مواد چې کوم دي دا به په د نیورون په واسطه تولیدیږي. دریم، اټ مست بی ریلیز بای نیورون، او دا به د نیورون په واسطه ریلیز کیږي هم. څلورم، اټ مست بی اکشن آن اے ٹارگیٹ ایریا اینڈ پروڈیوس بایولوجیکل ایکشن، دغه کیمیاوي مواد چې کوم دي دا به په یو خاص یو ځانګړې برخه باندې خپل تاثیر کوي او بایولوجیکي عمل به رامنځته کوي. آفټر، پنځمه خبره دا ده، آفټر ایکشن اٹ ویل بی ان ایکټیو، او د عمل نه وروسته به دا بیرته غیر فعالیږي. اوس نو راځو موږ تاسو نیورو ټرانسمیټر ته. نیورو ټرانسمیټر موږ تاسو وپېژندل، د دې تاریخ او د دې شرطونه اوس راځو. اول موږ تاسو نیورو ټرانسمیټرز نمونه اخلو. مثلا مثالونه یې استایل کولین دي، نارپینفرین دي، ډوپامین دي، گلایسین دي، گاما امینو بیوټاریک اسید دي، یا جی اے بی اے دي، گلوتامیت دي، سیروتونین دي وغیرہ. د دې ټولو کلاسیفیکیشن څه تاسو په دې ډول سره کوو چې اول راځو اکسایټیټری نیورو ټرانسمیټرز باندې خبره کوو. اکسایټیټری نیورو ټرانسمیټرز مثلا استایل کولین یو اسید دا ماده د دماغ په زیاتو برخو کې د عصبي نهایتونه افرازیږي. همدارنګه هسټامین دي، همدارنګه اسپارټیټ دي، نایټریک اکساید دي، او ګلوتامین. دغه اکسایټریټری نیورو ټرانسمیټر دي چې د اکسایټریټری نیورو ټرانسمیټر تعریف مې مخکې کړی. دویم، انهبیټری نیورو ټرانسمیټرز ته راځو. انهبیټری نیورو ټرانسمیټرز چې کوم دي، د دې مثالونه بیا جی اے بی اے یا ګاما امینو بیوټاریک اسید دي، همدارنګه ګلایسین دي، همدارنګه ډوپامین دي، همدارنګه سیروتونین دي، او سیروتونین دي. چې دغه مثالونه زموږ استاذ سره بیا د انهبیټری نیورو ټرانسمیټرز په نوم یادېږي. هغه نیورو ټرانسمیټر چې مکس، یعنی هم کله کله اکسایټیشن نه مکس کوي او کله انهبیشن، مثلا اډرینالین یا اپینیفرین، نار اپینیفرین یا اډرینالین نان اډرینالین، دا زموږ استاد سره میکس دي. دغه د نیورو ټرانسمیټرز هغه پاتوی ده چې پری سینپټیک برخه کې څه شي کیږي او په پوست سینپټیک برخه کې څه شي کیږي. په دې باندې تفصیل سره 13 سلایډونو کې خبرې کړې دي. راځو د سینپس څخه د پروسس شویو ټرانسمیټرز موادو لري کېدل. کله چې سائنپس برخې ته مواد په سائنپس کې یا سائنپټیک کلیپ برخې کې نیورو ټرانسمیټر افراز شي، نو دا د عمل نه وروسته په دې باندې څه کیږي. د دې لپاره چې زیاتې پرله پسې سیالې تولید نه شي، باید نوموړي مواد د سائنپس څخه لرې شي. د افراز څخه 2 ملي ثانیې وروسته دغه مواد د دغه درې طریقو په واسطه لرې کیږي. ترو ډیفیوژن، د ډیفیوژن په واسطه سینپٹک بلر خصخ شاوخوا مایعاتو ته انتشار کوي. دویم، ترو انزایمز، د انزایم په واسطه دغه مواد چې کوم دي دا تجزیه کیږي. ځینې په سینپټیک کلیک کې د ځانګړو انزایمونو په واسطه تخریبیږي او غیر فعالیږي. مثلا استالکولین د کولینسترز انزایم په واسطه تخریبیږي. او دریم خبره دا ده چې ځینې چې کوم دي هغه د دریم ترو اکټیو ترانسپورټ، د فعال ترانسپورټ په واسطه ځینې د نیورو ټرانسمیټر د سینپټیک کلیپ برخې څخه پری سینپټیک کلیپ برخې ته د اکټیو ترانسپورټ په واسطه
انتقالیږي ترڅو دوباره استعمال شي. ګرانو ټاکسیبانو، په دې باندې موږ تاسو خبره وکړه چې کله چې سینپټیک برخې ته سینپټیک کلیپ برخې ته نیورو ټرانسمیټر افراز شي، نو دا به یا انهبیشن رامنځته کوي یا به یعنی فعالیت کمی یا به نور فعالیت نه رامنځته کیږي او یا به اکسایټیشن رامنځته کوي. یعنی مطلب دا دی چې یا به د مربوطه برخې فعالیت کې زیاتوالی راوړي. خو بهرحال یا اکسایټیشن رامنځته شو یا انهبیشن رامنځته شو، اوس نو د اکسایټیشن او انهبیشن د رامنځته کیدو نه وروسته چې کوم دی، آیا دغه نیورو ټرانسمیټر چې دلته افراز شوي دي که هغه هره ډلی ده، که اکسایټیټری ده، که انهبیټری ده او یا مثلا میکس ده، نو دغه تاثیرات به یې همداسې پاتې وي او بیرته به له منځه ځي. نو دا به بیرته له منځه ځي. د لمنځه تلو دپاره موږ تاسو داسې وویل چې کله په سینپټیک کلیپ برخې ته نیورو ټرانسمیټر افراز شي، نو د څو ملي ثانیو وروسته بیا دغه د دې درې عملیو په واسطه چې کوم دی د مربوطه برخې څخه نیورو ټرانسمیټر له منځه ځي. چې اول د ډیفیوژن په واسطه، چې موږ وویل چې دلته چې کوم سینځني مو نیورو ټرانسمیټر چې دلته افراز شي شاوخوا برخو ته، بیا د څه په واسطه انتقالیږي، د شاوخوا مایاتو ته دا بیا جذبیږي او انتشار کوي. یا مثلا کیدای شي چې د انزایمز په واسطه دغه چې کوم دی دا تخریب شي. مثلا موږ د دې مثال ورکو چې استایل کولین په عمومي ډول سره د کولینسترایز انزایم په واسطه تخریبیږي او د هغې فعالیت له منځه ځي. دریمه خبره چې موږ وکړه هغه د اکټیو ترانسپورټ. اکټیو ترانسپورټ مطلب دا دی چې د دې سینپټیک کلیپ برخې نه بیرته پری سینپټیک برخې ته یا سینپټیک ناب برخې ته چې کوم دی دا څه کیږي، دا ورته انتقالیږي. ځکه دلته اکټیو ترانسپورټ رامنځته کیږي چې اکټیو ترانسپورټ په برخه کې چې کوم دی، په دې برخه کې هغه انرژي مصرفیږي. نو انرژي ځکه مصرفیږي چې دلته چې کوم دی هغه د موادو غذت زیات دی او د اکټیو ترانسپورټ په شکل سره د دې سینپټیک کلیپ برخې څخه مواد به چیرته داخلیږي، سینپټیک کلیپ برخې ته پری سینپټیک ناب برخې ته بیرته همدغه نیورو ټرانسمیټر داخلیږي تر څو تاثیرات یې له منځه لاړ شي. نو ګرانو محصلینو، الله دې وکړي چې یو اخذ مو د سینپس څخه او د هغې په اړه د معلوماتو نه کړی وي. انشاءالله د سینپس خواص به بیا په بل لیکچر کې وړاندې کړو. خوشحاله اوسئ، په مخمو خوشحاله.